بسم الله الرحمن الرحيم حامد و مصلي محترمين يو محترم رو دا پشتنه کرده ده چه کله ده جنابت غسل سره کوي نو آیا دی با پا پزه بانی څونه اوبه ګرځوي چې تکلیف محسوس سي دونه اوبه او هغه آخري دغه ته به رسي او که صرف دی لږ اوبه ور وغورځي او په ګوته په وګرځي دا کافي ده. علامه مفتي محمد یوسف لودانوي شهید رحمه الله په خپله فتواب کې مسایل اونکه حل جل نمبر دریم صفحه نمبر 115 هغه دا لیکلي دي چې غرغړه کول او په پزه باندې اوبه په پزه کې اوبه اچول دومره په شدت سره مه کوه چې تکلیف درته محسوس سي. صرف یو نوګوته که په پزه باندې وګرځئ دا هم کافي ده او دغه رنګه حلق باندې هم اوبه ګرځول کافي دي. په حواله د فتاوی علمګیري جل نمبر اول صفحه نمبر 16 دغه رنګه فتاوی علمګیري جل نمبر اول صفحه نمبر 13 نو محترمه دومره تکلیف دا بعضې کسان دوني په تکلیف سره اوبه پزې ته ور غورځوي او کشه کې چې بیا ګرڅه د هغه د سره زکام سي دوني ضرورت نشته بس څو اوبه دې ور غورځوه چې لکه اودس چې کوې بس نو دا ګوته ده دا په کې وګرځوه دا خچۍ ګوته بس دا کافي دي ډېر د شدت ضرورت نشته. والسلام.